إنه هو التواب الرحيم قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم سورة بقرہ آیت نمبر 37, 38, 39. حضرت آدم علیہ السلام د جنت نو د اسمانونو نا دنیا تزمکه تا راکوز شو 300 کالا په غم او په خفقان کې تیر کړل جړا یې کړې ده ډېره زیاته جړا وشوله په زړه کې دنه غم او په خولې باندې هېڅ ویلي نشي هسې نه الله نور خفه شي نو الله پاک د زړه په حال باندې خبردار داسې کلمات یې ورته وښول چې په هغې باندې الله ترېنه رضا شو او د معافۍ اعلان وشو فتلقى آدم من ربه كلمات فذكرلي تلقى شوق او رغبت سرا استقبال کول او قبلولو توي فتلقى آدم پس حاصل کړل او قبول کړل آدم علیہ السلام من ربه د خپل رب د طرف نه کلمات یو څو خبرې یو څو کلمات شوق او رغبت سره د الله نه حاصل کړل فتاب علیه نو پس الله پاک رجوع د رحمت وکړه په آدم علیہ السلام باندې فتاب علیه تاب یتوب اصل معنی رجوع کول د توبې نسبت چې بنده ته وشي چې بنده توبه وویسته نو د دې مطلب څه وي په تېر شوي وخت کې د ګناه په کار باندې پښیمانتیا او موجوده وخت کې د ګناه کار مکمل پرېښودل او آینده وخت کې د ګناه نه کولو کلکه اراده کول دې ته توبه وایي توبه تی واو بی نو دا درې شرطونه پکې وي نو د یادولو دپاره د ګوښې چل درته وښیم که نه توبه نو دا تېر شوي وخت کې د ګناه په کار پښیمانتیا دې پسې بیا واورئ وقت موجوده کې د ګناه کار پرېښودل ورپسې بیره باقی مانده جن کې د ګناه نه کولو کلکه اراده تی واو بی د یادولو دا طریقه شوله چې دا درې شرطه پکې یاد کا نو موجوده وخت کې د ګناه کار به پرېږدي او تېر شوي وخت کې چې د سکړي په هغې پښیمانه شه آینده زمانه کې د ګناه نه کولو کلکه اراده وکړه نو دې ته توبه وایي او چې په خولې باندې توبه وباسې او لاس دې د ګناه په کار کې لګیا دی نو دا هم توبه ده پخوا د پېښور کې جشن خیبر و نو هغې کې هر څه چې کېدل داسې اوچت ځای باندې به سړی ناست و هغه به ټکټونه ورکول نو یو سړی دی چې هغه شاته تسبیح نیولي د برغې برغې دانې په یو لاس اړوي
او بل لا چې داسې اوچت نیولې ده هغه سړي نه ټیکټ غواړي چې ټیکټ راکړه نو ټیکټ چې والي دننه لاړ شي خو څه ناروا به ګوري که نه نو د نارواو ټیکټ په یو لاس اخلي او په بل لاس کې تسبیح دی او برغې برغې اړوي نو دام توبه ده چې دی استغفار وي استغفر الله استغفر الله او د ګناه ټیکټ اخلي وی توبه برلب صبح برکف دل پر از شوق گناہ معصیت کا خندن آیت سے استغفار ما صبح برکف تسبیح پلاس توبه برلب پخلے توبه توبه دل پر از شوق گناہ او دل د گناہ د شوق نه ډک دی معصیت را خندن آیت سے استغفار ما دے گناہ لمزما پدے توبو پورے خندا ورلا دا سے توبہ خدای نہ قبلی لباسی توبہ نشا قبلی کی نا تزرنا توبہ وباسا دا درې شرطونه پکې واخلا دا توبې نسبت چې بنده ته وشي نو دا درې شرطونو مجموعه دا توبه ده او تش په خولې توبه توبه دا توبه نه ده او که د توبې نسبت الله ته وشي تاب الله نو بیا د توبې مطلب دا چې الله رجوع د رحمت په دې خپل بنده وکړله یعنې توبې وله قبوله کړه تواب لفظ د بنده لپاره استعمالیږي تواب تواب ډېره توبه ایستونکی نو بنده ته تواب ویل کېږي ان الله يحب التوابین توابین جمع د تواب ده الله محبت کوي د تواب سره توابینو سره او دا تواب الله ته ویل کېږي هو التواب الرحیم اللہ تواب دی دیر دیر توبہ قبل ان کے رحیم مہربان ہے لیکن بندر پارا تواب استعمال شنو مانا دا کہ دا گناہ طاعت طرف تا رجوع کولو والا اور کہ کلا اللہ دا پارا استعمال شنو مانا دا کہ توبہ قبل ولو والا نو دا صرف دا لفظ دا تواب حکم دے اور د دې معنی د پر دویم لفظ تائب نو تائب استعمال بنده د پر جائز او د الله د پر جائز نه دی الله ته تائب نشي ویلی اگر چې لغوي معنی په اعتبار غلط نه دی او د الله په شان کې صرف هغه صفات هغه القاب استعمالول جائز دي کوم چې په قرآن او په حدیث کې راغلي او باقی الفاظ اگر چې د معنی په اعتبار خو به صحیح وي او د الله لپاره استعمال به جایز نه وي دې آیات نه معلومیږي چې توبه قبلول او ګناه معاف کول دا اختیار صرف الله سره دی بل چا سره نشته بل څوک توبه قبلولی نشي ګناه معاف کولی نشي یهود نصارا د دې قاعدې نه غفلت کې پراتو نو په فتنو کې مبتلا شو خپلو پادریانو له خپلو پیرانو له به لاړل هغې ته به یې څه هدیه ورکړله او زما ګناه معاف کا هغه به ورته زه معاف مې کړلې یا پیسې دې لږې راوړي لږې نور یې راوړه نو وبه دې بخم نو د دوی پیران او پادریان گناہ معاف کولی نشي توبه قبلولی نشي اوس هم بعضې ساده ناواقفه مسلمانان خپل پیر او خپل مرشد هغه له ورشوي بس ما نه ګناه شوې ده او ما معاف کوه ما ته بخښنه وکړه پیر صاحب بخښنه نشي کولی دعا درته کولی شي چې خدای دې وبخښه خدای دې معاف کړه د خپل پیر خپل مرشد
خدای مګاڼه په خپو کې ورته مه لوغړېږه. د خپل استاد او د خپل پیر ادب احترام ښه دی، خو سجده به ورته نه کوې، په خپو به ورته سر نه ږدې، سجده ورته مه کوه، نور ادب احترام په خپل دی. او دعا ترې غواړه چې ما ته دعا وکړه چې الله مې وبخي، دا ورته نه چې ما وبخه، بخښنه د الله کار. قلنا اهبطوا منها جميعا، اللہ فرمائی من آدم علیہ السلام و حوا بی بی توویل کس شیطان منها دے جنت نا جميعا طول قتلاب شے. فإما يأتينكم مني هدى، پس کچر راشتا ستا مني زماد طرفنا هدى سے ہدایت، فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم، اغا سوک چه تابداریو کی دا ہدایت زما فلا خوف علیہم، پس نبی حس یر پدوی بانے، ولا هم یحزنون و نبدوی غمجنوی. فإما یأتینکم منی، پس کچر راشی تاستا زما دا طرفنا ہدن سے ہدایت، دا قلنا اهبطوا حکم یوزل مخی وشو، او دے کہ دوبارہ وشو. نو دوبارہ روڑل دے کے حکمت تے مخ کے آیات کے کہ قلنا اهبطوا ویلے شویلے اغا بطور عطاب بطور سزاو، دے وجنا اغی سرا دا انسانانو خپل منس کے دشمنی ذکر شلا، بعضکم لبعض عدو، او اس ازمکے تراکوزیدو دا پارا چے ذکر کیگی نو دے کے یو خاص مقصد دے، اغا دا ازمکے خلافت تے، خلافت الہیہ داغی دا تکمیل دا پارا اعزاز سر ازمکی تا دا کزیدو حکم وشو، فا عزت سر ازمکی تا لار شے. نو دے وجنا دا ہدایت را لے گل و سر اویلی شو کہ پزمکی تا خلیفہ جوڑے گی نو ستا ڈیوٹی بسوی، نو پرائز منصبی اغن ور سر رالل. نو دینا معلومی گی کہ اگر چزمک تارا کزیدل ابتدائی حکم بطور عطاب او سزا، خدا رستو کہ خطا معاف شلا، نو دغا حکم بدل نشو، نور مصلحتنا او حکمتنا پیش نظر دی، دا اغیر پار ازمکتا را لیگل حیثیت بدل شو، دا حکم بدل نشو چې دغه ځمکې ته مه ځه، هغه حکم برقرار خو حیثیت یې بدل شو. اوس به آدم علیه السلام ځمکې ته د یو حاکم او د خلیفه په حیثیت باندې راځي، مخکې خو بطور سزا کشه، اوس چې توبه وشوله معافي وشوله نو اوس اعزاز سره د خلیفه په حیثیت ځمکې ته لاړ شه. او د دې حکمت ذکر تخلیق آدم په وخت کې د آدم علیه السلام د پیدا کېدو په وخت کې فرشتو ته ویلي شوي چې انی جاعل فی الارض خلیفه، ځمکې له خلیفه پیدا. فمن تبع هدای فلا خوف علیهم، پس هغه څوک چې تابعداري یې وکړله زما د هدایت، فلا خوف علیهم، نه به یې هېڅ یره په هغوی باندې، ولا هم يحزنون او نبذی غم جنوی. آیات کے اسمانی ہدایت پیروی کولو والا دا پارا دو انعام دے دے کے ذکر کی گی. یو دا فلا خوف علیہم، نبذی حس قسم یر پدی باندے، اور دوین ولا هم يحزنون، غمجن کیگی بنا.
خوف ستوي او حزن ستوي آئندہ زمانہ کے پیخیدن کے تکلیف او مصیبت دا دی فکر تا خوف ہوئی آئندہ زمانہ کے پیخیدن کے مصیبت او تکلیف سے کم اندیخنہ بھی دا کے تا خوف ہوئی او حزن دا یو مقصد یو او دا یو مراد فوت کے دلو باندے کہ کم احساس پر اڑا کے راجی ناغی تا غم ہوئی کم کیفیت پگل راشی لگے تا غم ہوئی اس فکر کا دا عیش و دا راحت تمام قسمنا پدے دو لفظوں کی راگیر شو بندہ بندہ آئندہ فکر کئی غم با کئی اور نبا پتیرشی بھی بانے غم کئی اور یرا با کئی نبا آئندہ یروی اور نبا پتیرشی بھی بانے غم تو پدے دو لفظوں کے تمام عیش و عشرت اقسام راجم شو او دا آرام او دا سہولت یو فرد یا یو قسم امتنا بہر بشو بیا دا دو لفظونو دے تعبیر کی یو خاص فرق شوئے دا خوف نفی چکی گنو عام انداز کی اکللا فلا خوف علیہم حیث قسم یا رب پسی حیث ببنی دا خوف نفی عام انداز کی اکللا او دا حزن متعلق اداؤنے کہ لا حزن علیہ حیث قسم غم بنوی یر بنوی نو دے دے کے صیغہ دا فعل روڑے شلا او ضمیر دا فاعل مقدم کہ ولا هم یحزنون او نبدی غم جن کی گی پدے کے اشارتی طرف تو شلا کہ دا یو سیزو یا دا یو مراد پوس کے دلو نا کہ کم غم راضی نو دا غم نبدی آزاد لی دا سوک با آزادی دا مقام صرف دا اولیاء اللہ لے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون ذکر اولیاء اللہ دا اللہ پا ہدایات مکمل روان بھی او دا دوین علاوہ حسی و انسان دا غم نا خالی نلے کنا دے تولی دنیا بادشاہ شنو دا غم نا خالی نلے یو لوے بادشاہ دا غم نا خالی نلے فدے دنیا کے سوک بے غم اشتا کوئی دری دنیا کسی بے غم نباشد اگر باشد بنی آدم نباشد فدے دنیا کے سوک بے غم نشترے کہ بے غم دی اولینا غ بنی آدم نلے ہمیشہ بے یو پند غم پسروی کہ پسری وی دستار دا دی دنیا ہمیشہ بغم دل اور ذرے مقابلہ کی اولیاء اللہ دے ولیانو دا خپل رضا او دا خپل ارادہ دا اللہ پا رضا کی دا اللہ پا ارادوں کے فنا کرے دا طول فنا فی اللہ دی نکر دوین سشیدو رکشی ماتشی ختم شی غم ندی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ داغا خلوت خانوا او دا چین نا یو توس والا یو مزیدار شیشه رو داغا زمانه که دا چین شیشه والا رو روا او دیر خشتا دیر قیمتی شیشه والا او دست عرضان چه بے اوکرلو نو اغی شیشه تا بودره دا نگیر مبارکه که بے گمنزو والا گیر بے اخکل اکرلا پتکے مبارک بے پسر کے برابر دے خلی جامع برابر دے کری شیشے تبلے گدرے دو یو خادم و صفی کولا ناگانا پا صفی کے اگا شیشہ قوال شو تیرا پریوتنو ذرا ذرا شو دا مخکتو قابل بیانوا خادم دیر زیاد اویرے کہ حضرت برات سوئی او حضرت با پدی شیشہ دیر غم جنشی ذکر دوست دا چین نروڑے دو تحفہ او تحفہ صدقائے کئینا دے غم کے پروت سے ناگانا
शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह را مخامخ شو خادم دخل نو قتل از قضا آئینه چینی شکست دا اللہ فیصلہ و چینوالا ششمات شلا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ورپسوی خوب شد اسباب خودبینی شکست بیرخ اشو کہ دا خودبینی اسباب ختم شو اس بمقتن گورما اس کا زماغن دے سڑے انہوں شاگرد تی بیسونا ڈبولیو خدای ردا سے دا سکا دا دون قیمتی شیشہ تا احتیاط نکو شیشہ رے ماتا کرو ناقا غمجن نشو ولی اللہ دے از قضا آئینه چینی شکست وی خوب شد اسباب خود بینی شکست تا اولیاء اللہ نہ غمجن کی گی خفکی گی نا او قرآن کے اللہ فرمائی جنتیان چی جنت تلاشی شکر با ادا کی وی با الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن الحمدللہ الذی حمد ثنا اغی اللہ لرا اذهب عنا الحزن چی زماننے غمون لرکلل فدی آیات نمالومی گی سنت غم پا اولیاء اللہ باندے نشتا صرف اغا کسان دا غم نبچ دی کہ طول خپل غمونا اغی اللہ پا محبت کے دا زان نا ایر کری دی کہ کم انسان خپل تعلق دا اللہ سر جوڑ کی او اللہ سر تعلق مضبوط کی نو بس اغنا پا دنیا کی غمونا اڑک دشو دا اردو شاعر دے ہوئی جو بچنا ہو غموں سے آپ کا دیوانہ ہو جائے کہ دا غمون نزان بچ کول غوال دا اللہ دیوانہ جوڑ شا فا اللہ مین شا دیوانہ بدر نجوڑ شنو غمون بدی نوی و دے آیات کے دا بزرگانو دا غم او دا یری نفی چشوے دے نمراد دارے کہ دا دنیا پا حس تکلیف باندے دا دنیا یو خواہش نہ پورا کے دو بانے بغم جنوی ہاں دا آخرت فکر با سرائی پاغے بغم جنوی پیغمبر علیہ السلام با ہمیشہ غم جناستو ہمیشہ با پیو فکر کیو پیغمبر علیہ السلام با ہمیشہ غم جنو اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون اور پیغمبر علیہ السلام ہمیشہ غم جنو پا فکر کرو دا فکر دا سو دا دا دنیا فکر نو دا دا دنیا غم نو کہ دنیا ٹولا ختم شین پیغمبر علیہ السلام نو خفا بلکہ دا اللہ پاک اگا عظمت او جلال دا غیب وجب فکر مندو او دا بے فکر کو چی اللہ دا طول خلق دی جنتیان شی ولی دوزخ تروان دی دا فکر دا آخرت دا دنیا نرے دا غم دا آخرتو دا غم دا دنیا ندیل پا دنیا کے لا خوف علیہم ولا هم یحزنون پا دنیا کے بپی دا دنیا دا وجی غم نوی رب پینی اور دا آخرت فکر بخام خاوت رہی فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي پس کچر راشی تاستا منی زمان طرفنا ہدن سے ہدایت من تبع ہدای فلا خوف علیہم پس اغسو کتابداری اکلل زمان ہدایت فلا خوف علیہم نبی ہے سیر پاوی بانے ولا هم یحزنون او نبعوی غمجن کیگی والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اغا خلق کفرو چی کفر کردے کذبو بی آیاتنا زمن آیاتنو تے نسخت دروغ کردے اولائک اصحاب النار دغا خلق دا اور خاوندان دوزخیان دی ہم فیہا خالدون دی با ہمیشہ ہمیشہ پا اور کیوی کافر چی دوزخ تے یوزاللہ نبیا بروزینا کافر رسوائے دا پارا دوزخ تزی او که گناہگار مومن دوزخ تلارا کدے با صفائے للارشی او سورت پس ببیا راوزی او کافر با تپسیگی دے با راوزی نا
وی کفار بسوغی پا دوزخ کی تی خارج بنشی آسی مومن بشی خارج فضل سے بیا اگنا دے بیا مومن بچ روزی اور دا کافر دے پکتوتی پریر چی تو دیگی پی لکه پا دنیا کے با پا خوشحالو تو دیدنو التر پا غمونو توت شی ورپسی بنی اسرائیل دوی سر اس خطاب کی دلی صورت پشوروں کی اول متقیانو فکرو الف لام میم اولئک علی ھدی من ربهم واولئک هم المفلحون پوری بیا پس دو آیاتو کی د سوچ کافرانو ذکرو او دیار لس آیاتونو کی وپسی د منافقانو حالو بیا یا ایها الناس اعبدوا اللہ خطاب فرمایا طول خلقتا او بیا د توحید او رسالت او د قیامت دلائل بیان کړ بیا دا عام نعمتونو بیان وکړو چې ټول انسانانو له ورغلي او دې ځای کې یو خاص ډلې ته چې هغې ته بني اسرائیل وایي دې سره خطاب شروع شو بني اسرائیل دې ته خاص انعامات ورکړي شوي ډېر نعمتونه وله ورکړي شوي اوس دې دی کې بني اسرائیلو ته خطاب په دې مقصد کېږي چې دا صورت په مدینه منوره کې نازل شوی او په مدینه منوره کې یهود په ډېر ګڼ تعداد کې آباد وو اگر چې د شمېر په اعتبار سره د اوس او د خزرج او د نورو قبایلو د عربو مقابله کې خو ډېر نه وو لیکن یهودو ته د نورو قبایلو په مقابله کې د علم او پوهې په اعتبار سره اوچتوالی او امتیاز حاصل و دوی ته به اهل کتاب او اهل علم ویلې کېدل او دوی د پیغمبرانو د خاندان نه و لهذا خلکو به ډېر احترام او عزت کو او نورې قبیلې د عربو د مشرکینو د دوی په مقابله کې امیین او انپړو لکه دې خلکو حق قبول کړي نو امید دی چې د دې اثر به په نورو خلکو باندې پرېوځي نو د دې وجې نه د دې ځای نه د سپارې تر اخره پورې د خطاب اکثره حصه یهودو ته ده او په مختلفو طریقو باندې دوی ته په نبي اخر زمان صلی الله علیه وسلم او قرآن باندې د ایمان راوړلو دعوت ورکړی شو کله کله ورته دعوت د خدای پاک د انعاماتو مهربانو یاد ورکولو په ذریعه شوی دی کله د دوی د بدو اعمالو یاد دهاني شوې ده او کله د خدای پاک د نعمتونو په مقابله کې د دوی د ناشکرۍ او بې قدرۍ ذکر شوی دی او کله د خدای پاک د طرف نه دوی ته د ورکړې شوو سزاګانو بیان شوی دی نو دا ټول کارونه اگر چې د دوی پلارانو نیکونو سره شوي مګر دوی هم د هغې پلارانو نیکونو اولادو لهذا د هغوی سره پېښ شوي حالات او واقعات د دوی دپاره هم د عبرت او بصیرت ذریعه ده نو اوس دې آیاتونو کې بني اسرائیلو ته خطاب کیږي بني اسرائیل اسرائیل د عبرانی ژبې لفظ دی عبرانی او د دې دوه جزه دي د دې نوم یو اسرا او بل ایل نو اسرا معنی عبد ایل معنی الله نو اسرائیل معنی دا شو چې عبد الله د الله بنده اسرائیل د الله بنده زمونږ د پیغمبر علیه السلام نه علاوه د نورو پیغمبرانو ګڼ نومونه نشته یو نوم دی صرف یعقوب علیه السلام د ده دوه نومونه دي یو یعقوب او دویم اسرائیل
और इसराइल माना अब्दुल्लाह द अल्लाह बंदा दे देखी या बनी याकूब ये उनवे या बनी इसराइल हुए हिकमत पकेदारे कि दे लक़ब तो दे नुम तो उगोरा दिन मालूमीगी कि मंग द अगचा औलादू कि अगद अल्लाह बंदो द अल्लाह बंदगी बेकोला इबादत बे द अल्लाह को द गैरुल्लाह ना नो मंग ल पकावी कि संगम बाबा द अल्लाह इबादत तू मंग हम पा अगला रवान छु द अल्लाह इबादत तू दबल चाना बाबा द क्या इबादत हो द अल्लाह द बनी इसराइल बाबा सोख दे याकूब अलैहिस्सलाम अगर खुदा अल्लाह इबादत को तासुम द अल्लाह इबादत या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती ए बनी इसराइलो ए द याकूब अलैहिस्सलाम बच्चो याद कहता सु जमा अगर निअमतुना अनअमतु अलैकुम के मां पता सुबह निकली दी बनी इसराइलो बाने दा अल्लाह दा तरफ ना देर खास खास इनामात और एहसानात शी फजरगुल पैगंबरान बनी इसराइल के रागली फजरगुल पैगंबरान दादा याकूब अलैहिस्सलाम औलाद के रागली तौरात वगैरह आसमानी किताबों ना पदवी के अल्लाह नाजिल करी दी द फिरौन द जुल्म ना द जिबर ना अल्लाह निजात भी कवर करे द शाम पज़म के बांधे हुकूमत भी तवर करे मन और सलवा बनी इसराइल तनाजिल शुरू द यौकानी ना दौलत शिने बनी इसराइल तरावत ले कदेन अलावा नूर दीर नाशना नाशना और लुए निअमतुना भी तवर करी शुरू न दे एहसानात और तकाजा और तबई हकदारे कि दीद अल्लाह पाक हुक्मुन उमनी और कदरी की या बनी इसराइल उज़कुरू याद कहता सो याद के मतलब दारे कि नदी शुक्रिया अदा के और नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताबेदार से आखिरी किताब कुरान मान ईमान रोड़े हुक्मुल उमनी या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती है बनी इसराइल याद कहता सो निअमत जमा अल्लती अनअमतु अलैकुम अगर मा पता सुबाने निअमतुन करी व औफू बिअहदी पूरा वालों के जमा पवादे बांधे औफू न वफा न रे और वफा पर अरबे की पूरा वाली का वीलिशी लक अल्लाह फरमाई व औफुल कैला इदा किलतुम कि कल तासु नाप कवेलु पूरा नाप ओके पैमाना वर कवेलु पूरा वर के वो वफा बिअहदिही बंदा वादा करे वो पाके बानी पूरा वाले कसरते और रसूला माते नका अहद द योसिस द हिफाजत और वक्तन फवक्तन दागे ख्याल सातल होता वीरिशी वादे ता अहद ददे वजन वीरिशी कि ददे हम पूरा हिफाजत की ली शो ख्याल साथी लीशी बदल तक अल्लाह पाक फरमाई कि बनी इसराइलो तासु जमा सरा अहद पूरा के जब तासु सरा अहद पूरा कमा अल्लाह पाक द अहद ना समुराद दे और द्वी द अहद ना समुराद दे कि अल्लाह वही माता सर वादा करे जब आगा पूरा कमोता सुमा सर वादा करे उसका आगा पूरा के रदे वादो नस मुराद दे रदे पहक के मुफस्सिरीन दावी खपल राय दा बुलंद खबर अदारा कि अल्लाह पाक दीना द अल्लाह द हुक्मुनो द मनलो और द टोलो ना फरमानो न द जान बचकोलो यो वादा गश्ते और दे पर मुकाबले के द्वी सरा द द्वी द गुनाहों द माफ कोलो और द्वी त द जन्नत वर कोलो और हमेशा और अबदी खुशहाली वर कोलो वादा अल्लाह करेवा और दारंग पर दुनिया के बाइज्जता जुंद वर कोलो वादा वर कर शेवा और द खुदा पाक द हुक्मुन पर मुखालफत और नाफरमानो
اختیارولو باندې ورسره د سزاګانو ورکولو وعدې شوي. د سورة بقره آیت نمبر 83-84 کې د دې ذکر راغلی دی او دغه رنګ د نبی اخر زمان صلی الله علیه وسلم پر راتګ سره د هغوی د اتباع او د ایمان راوړلو وعده هم د دوی نه اخیستل شوې وه. سورة آل عمران 81-82 نمبر آیات کې ذکر شوی. سورة مائده آیات نمبر 12 کې الله پاک فرمایلی ولقد اخذ الله میثاق بني اسرائیل د 14 آیات اختتام پورې. او قرطبي لیکي وقيل هو عام في جميع أوامره ونواهيه ووصاياه فيدخل في ذلك ذكر محمد صلى الله عليه وسلم الذي في التوراة وغيره. هذا قول الجمهور من العلماء وهو الصحيح، وعهده سبحانه وتعالى هو أن يدخلهم الجنة. عهد عام دي ټول حکمونو باندې عمل کول، نافرمانونه بچ کېدلو ته ورځي. دې کې د پیغمبر علیه السلام په تورات او نورو کتابونو کې ذکر هم راغلی دی. دا د جمهور علماو قول دی او صحیح دی. د خدای وعده د دوی سره دا ده چې دوی به جنت ته داخلي. پیغمبرانو نم الله وعده اخیستې او بیا د پیغمبرانو په ذریعه د هغوی د امتونو نه هم پیغمبرانو ته الله فرمایي چې تاسو یې او نبی اخر زمان صلی الله علیه وسلم راشي لا تؤمنن به، خامخا به پې تاسو ایمان راوړئ، ولا تنصرنه او امداد به ورسره کوئ. دا وعده پیغمبرانو خپلو امتونو ته ویلی که موږ نو تاسو وې او نبی اخر زمان صلی الله علیه وسلم راشي نو تاسو به ایمان پې راوړئ او امداد به ورسره کوئ. تورات کې الله پاک حکم ورکړی دی، فرمایي ان الله كان عهد الى بني اسرائيل في التوراة. الله عهد کړی دی بني اسرائیل سره په تورات کې انی باعث من بني اسماعیل نبیا امیا، زه په بنو اسماعیل کې یو نبي امي را لېږم. فمن تبعه، چا چې بیا د هغه تابعداري وکړل، وصدق بالنور الذي یأتي به، او تصدیق یې د هغې نورو که چې هغه راوړی دی ای بالقرآن، غفرت ذنبه، نو زه به د ده ګناه معاف کړم، وادخلته الجنه، زه به یې جنت ته داخل کړم. ګوره تورات کې دوی سره وعده شوې ده چې په بني اسماعیل کې به اسماعیل علیه السلام اولاد کې به پیغمبر نبی اخر زمان صلی الله علیه وسلم راځي، هغه به ایمان راوړی. چې چا پې ایمان راوړو د هغه د قرآن تصدیق یې وکړو، الله وایي زه به یې جنت ته داخل کړم. الله وایي ما سره دغه وعده پوره کړه چې زه در سره دا خپله وعده پوره کړم، نو زه به دې جنت ته ولېږم. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی، اے بنی اسرائیل یاد کے تاسو نعمتی اللتی، زما احسانات انعامات اللتی انعمت علیکم، کہ ما پتاسو باندې انعام کړی، و اوفو بعهدی، تاسو پوره کې زما وعده، زما سره کومه وعده کړې ده هغه وعده پوره کې. زما په پیغمبر ایمان راوړی، زما په کتاب قرآن ایمان راوړی، اوفی بعهدکم، زه به خپله وعده پوره کړم، تاسو به جنت ته ولېږم، دنیا کې به ښکلی ژوند درکړم. و ایای فرهبون، خاص زمانه ویریږئ، بل چانه نه، خاص زمانه ویریږئ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.